بسم الله الرحمن الرحيم رمضان راغلی دی در فرمان راغلی دی پر مومنو مسلمانو لانعام راغلی دی د روژې فضیلتونه. قدرمنو اوریدونکو، ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د روژې د فضیلتونو و خپرونو ته. خدای په حکم د جنت ټول دروازې ورتړلې وي، خالق د شیطانانو لاسو پښې. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. درنو اوریدونکو او د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ستاسو د روغتیا او د صحت هیله دا دی. زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسې په چوپړ کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه د ستاسې د پام وړ وګرځي. زمونږ د نننۍ ورځ د خپرونې موضوع ده د روژې فضیلت او ځینې هغه واقعات چې په دې مبارکه میاشت کې مخې ته راغلي وي. مخکې د دې نه چې پیغمبر علیه السلام هجرت وکړي د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته، روژه لا فرض شوې نه وه. اما کله چې پیغمبر علیه السلام د مکې مکرمې نه هجرت وکړ مدینې منورې ته په دویم کال د هجري کې، چې د دویم کالم تقریبا 5-6 میاشتې تیرې شوې وې، 10 د شعبان وه چې روژه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همدارنګه د هغه په امتیانو باندې فرض شوه. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. فرض کړی شوې ده په تاسې باندې روژه لکه څنګه چې فرض کړی شوې وه ستاسې نه په مخکې امتونو باندې. په مخکینیو امتونو کې هم روژه وه، البته د هغه په کمیت کې فرق و. مخکینیو امتونو به په هره میاشت کې 3 ورځې روژه نیولې چې هغه ته ایام بیز ویلی شي په عربي کې. اما کله چې روژه په پیغمبر علیه السلام او د هغه په امت باندې فرض کیږي، دا د هجري قمري په کالونو کې یوه میاشت مسلسله روژه ده په کال کې یو ځلي. او پیغمبر علیه السلام د خپل په ژوند کې 9 روژې نیولې وې، چې وروسته د هغه نه پیغمبر علیه السلام په 11 د هجري کې د ربیع الاول په میاشت کې بیا د دې فانی دنیا نه سترګې پټوي او داعي د اجل ته لبیک وایي. نو درنو اوریدونکو، روژه هم یو رکن د ارکانو د اسلام نه دی، چې 3یم رکن د اسلام دی او د دې فرضیت په قرآن سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو سره همدارنګه د امت په اجماع سره ثابت شوی. هغه څوک چې د روژې د فرضیت نه انکار وکړي هغه ته د اسلام مقدس دین د کفر او د کافر خطاب کوي، او هغه مرتد دی، نو هغه سره به معامله کیږي لکه څنګه چې معامله کیږي د مرتدینو سره. او هغه څوک چې منکر نه یعنی جاحد نه د فرضیت د روژې نه، هغه البته کافر نه دی خو لیکن فاسق او ګناهګار هغه ته ویلی شي چې الله رب العزت به د آخرت په ورځ د هغه نه حساب کوي او هغه به الله رب العزت په حضور کې مسئول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي سید الشهور شهر رمضان و سید الایام یوم الجمعه لو يعلم العباد ما في شهر رمضان لتمنى العباد ان يكون شهر رمضان سنه. پیغمبر علیه السلام وایي چې غوره میاشت په ټولو میاشت کې هغه مبارکه د روژې میاشت ده، همدارنګه غوره ورځ په ټولو ورځو کې هغه د جمعې مبارکه ورځ ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو یعلم العباد، که پوهېدلی د الله رب العزت بندگان ما فی شهر رمضان، د هغه برکات یا د هغه انوارونه چې الله رب العزت د رمضان او د روژې په میاشت کې ایښي دي، لتمنى العباد ان یکون شهر رمضان سنه، نو د الله بندگانو به دا آرزو کوله او په دې هیله به وای چې کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وای. خو له بده مرغه چې په موږ باندې روژه نه وي راغلې، د هغې نه مخکې زموږ وار ورته خطایي چې بیا روژه راورسېدله. البته دا هغه خبرې د هغه چا دي چې هغه ضعیف الایمان خلک دي، د هغه مسلمان انسان چې اراده قوي وي او د الله رب العزت ویره او د هغه خوف او د هغه مینه د هغه په زړه کې پرته وي، هیڅکله به د هغه شکایت ونه کړي.
کم برکات، کم مغفرت، کم رحمت چې الله رب العزت په دې مبارک میاشت کې کوي که یو مسلمان انسان د دې نه واقعي توګه باندې خبر شي نو هغه به تل دپاره دا هیله کوي او دا آرزو به کوي چې کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وای میاشت نه وای. او د روژې مبارکه میاشت هغه میاشت ده چې الله رب العزت د جبرائیل علیه السلام په واسطه باندې قرآن په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړ. د روژې مبارکه میاشت هغه میاشت ده چې الله رب العزت د اسلام دښمنانو ته شکست ورکړه او پیغمبر علیه السلام همدارنګه هغه صحابه کرام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ول دیو ته کامیابي او نصرت اور په برخه کړه چې هغه غزوه بدر ده. دا د روژې په میاشت کې وه او د جمعې ورځ وه تقریبا 18 د روژې وه چې مشرکین د ټولو جنگي وسایلو باندې سنبال ول او پیغمبر علیه السلام سره څه محدود کسان وه چې 314 کسان ول. د هغو په مقابل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم همدارنګه د دې صحابه جنګیږي او الله رب العزت مشرکینو ته سره د هغو نه امکاناتو چې هغوی سره ول ماته ورکوي او کامیابی او سرفرازی او عزت د پیغمبر همدارنګه هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې دي هغو ته ورته برخه کوي چې دې ته د الله رب العزت په کلام کې خپله پروردګار یوم الفرقان وایي چې هلته فرق وکړه په مابین د حق او باطل کې او په هغه کې هغه د فرعون د امت لوی دښمن د اسلام او د پیغمبر ابي جهل هم مرداریږي او په شمول د دې سره هویا کسان نور او هویا کسان نور د پیغمبر علیه السلام او د صحابه و کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په اسارت کې غورځي. همدارنګه د مکې مکرمې فتحه دا هم د روژې په میاشت کې وه لکه چې الله رب العزت فرمایي انا فتحنا لک فتحا مبینا چې دا هم د جمعې ورځ وه چې 20 یا 21 د روژې مبارکه وه چې 8 کال د هجري وه چې مخکې د دې نه چې د مکې مکرمه فتح شي د مسلمانانو او د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې هلته د قسمه بوتانو عبادت کېده. کش په مکې مکرمه کې 360 بوتان ول چې مشرکینو به د هغو عبادت کوه. د الله رب العزت وحدانیت همدارنګه د الله عبادت د هغو نه هیر و د کفر او د شرک او د بدبختي په تیارو کې پراته ول. اما چې کله پیغمبر علیه السلام د روژې په مبارکه میاشت کې مکې مکرمه فتح کوي نو هلته هغه 360 بوتان ټول د مسلمانانو او د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې ماتیږي او هلته د الله رب العزت د وحدانیت د الله رب العزت د یووالي نعره پورته کیږي. هغه بدبختی، هغه کفر، هغه جهالت تیارې چې په مکې مکرمه کې پرتې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په راتللو سره هغه ټولې لرې کیږي چې دا هم د روژې مبارکه میاشت وه. همدارنګه انتشار د اسلام په یمن کې او بعضې واقعات د تبوک غزوې دا ټول د روژې په مبارکه میاشت کې ول. نو دې ټولو نه معلومیږي چې پیغمبر غوره پیغمبر د الله رب العزت کلام غوره کلام د روژې مبارکه میاشت غوره میاشت چې الله رب العزت په دې کې په واسطه د جبرائیل علیه السلام باندې خپل هغه بلاکیف او غوره کلام په غوره پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل حضرت عباده بن الصامت رضی الله عنه فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال یوما وقد حضر رمضان اتاکم الرمضان شهر برکه يخشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم ملائكته فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. حضرت عباده بن الصامت فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ وویل او مونږ ته چې بیان کوو یا مونږ ته خبره کوله دا هغه ورځ وه چې د روژې مبارکه میاشت راغلې وه. نو پیغمبر علیه السلام وفرمیل اتاکم الرمضان راغلی ده په تاسې باندې د روژې مبارکه میاشت او دا د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې شهر برکه دا د برکت میاشت ده واقعا د برکت میاشت ده. هغه کورنۍ چې واقعا مخکې د روژې مبارکې میاشتې نه البته ډول ډول خوراکونه یا میوې د هغه نه استفاده نه کوي خو چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي د هغو په دسترخوان باندې هر څه لیدل کیږي
او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې یخشاکم الله فیه، الله رب العزت تاسې په دې میاشت کې د خپل رحمت کې رانغاړي، یعنی د الله رب العزت رحمت د ستاسې د حال شامل ګرځي. فینزل الرحمه، نو چې کله پروردګار عالم تاسې د خپل په رحمت کې ونغښتلی، نو د الله رب العزت رحمت او انوار به په تاسې باندې نازلیږي. او دا مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې ویحط الخطایا، الله رب العزت په دې میاشت کې ستاسې ګناهونه معاف کوي. ویستجیب فیه الدعا، او الله رب العزت د ستاسې دعاګانې په دې میاشت کې قبلوي. واقعا درنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت دا د الله رب العزت د رحمت میاشت ده، دا د الله رب العزت د مغفرت میاشت ده، او دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل بندگان د جهنم د اور نه خلاصوي او دا جنت ته داخلوي، خصوصا د روژه ماتې په وخت کې چې هلته روژهدار د الله رب العزت امر او د الله رب العزت اجازې ته انتظار باسي چې کله به اذان کیږي، کله وخت داخلیږي چې زه روژه ماته کړم. په دې وخت کې چې خپل لاسونه الله رب العزت ته پورته کوي او د خپل د ګناهونو نه بخښنه غواړي، څه ګناهونه چې کړي دي په دنیا کې یا د خپل د ژوند په شیبو کې، د هغو بخښنه د الله رب العزت نه غواړي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په داسې وخت کې الله رب العزت د دې روژه ماتي یا د روژهدار دعا نه رد کوي، هغه به الله رب العزت قبلوي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا داسې میاشت ده چې ویحط الخطایا، چې په دې میاشت کې به الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کوي. ویستجیب فیه الدعا، او الله رب العزت به په دې میاشت کې ستاسې دعاګانې قبلوي. ینظر الله تعالی الی تنافسکم فیه، الله رب العزت په دې میاشت کې ګوري ستاسې اعمالو ته چې تاسې په دې میاشت کې څه عمل کوئ. د رحمت میاشت خو شوه، د برکت میاشت هم ده، همدارنګه هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کوي، ستاسې دعاګانې قبلوي. نو الله رب العزت اوس ګوري ستاسې اعمالو ته چې تاسې په دې میاشت کې څه عمل کوئ. ویباهی بکم ملائکته، او الله رب العزت فخر کوي په تاسې باندې د خپل ملائکو باندې، یعنی هغه مسلمان بندگان چې په روژه کې د الله د ویرې نه خوراک کوي او نه څښاک کوي او تل لپاره د الله یاد د الله ذکر د هغه په زړه کې او د خپل د ژوند ټولې شیبې د الله رب العزت د رضا په مطابق تیروي چې الله رب العزت زما نه راضي شي. نو په دې بندګانو باندې الله رب العزت په آسمانونو کې په خپلو ملائکو باندې افتخار کوي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي فأروا الله من انفسکم خیرا، تاسې وښیئ الله رب العزت ته د خپل ځانونو نه خیر یعنی نیک عمل وروښیئ. په دې میاشت کې تاسې د بدو اعمالو نه، د فساد نه، د فحشا نه، د منکراتو نه ځانونه وساتئ، ځکه دا د رحمت، د مغفرت او دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت دعاګانې قبلوي. نو فأروا الله من انفسکم خیرا، تاسې وښیئ الله رب العزت ته د خپل د طرف نه نیک اعمال خیر وروښیئ، ځکه فإن شقی من حرم فیه رحمت الله عز وجل، شقی او بدبخته انسان هغه څوک دی چې هغه په دې میاشت کې هم د الله رب العزت د رحمت نه محروم پاتې شي. ځکه په بل حدیث کې هم پیغمبر علیه السلام فرمایي چې ازلی او بدبخته انسان هغه څوک دی چې په هغه باندې د روژې مبارکه میاشت تیره شي او په دې میاشت کې هم دې انسان دپاره بښنه ونه شي. نو درنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت ده، راشئ ځانونه د الله رب العزت عبادت ته، د الله رب العزت طاعت ته، د الله رب العزت بندگی ته ځانونه تیار کړئ او په دې میاشت کې هغه اعمال وکړئ چې الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کړي، لکه څنګه چې دا د رحمت او د مغفرت میاشت ده. په دې میاشت کې تاسې د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځئ. هغه چا چې مخکې د روژې نه لاس فساد ته، فحشا ته، منکراتو ته اوږده و، په دې میاشت کې د الله رب العزت ته په اخلاص او په کمال نیت سره توبه وباسي او په خپلو کړنو باندې د پښیمانه شي
الله رب العزت ډیر لوی ذات دی او دا میاشت هم هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت دعاګانې قبلوي. هیله ده چې الله رب العزت هم عزت د دنیا او هم عزت د آخرت د ستاسې د حال نصیب وګرځوي. درنو اوریدونکو، اوس به راشو یوې لنډې دمې ته. د دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام. درنو اوریدونکو، بیا هم زما سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په بل حدیث کې فرمایي د رمضان په هکله: وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنه وشهر المواصات وشهر يزاد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت دا د صبر میاشت ده. واقعا هغه مسلمان انسان چې د الله رب العزت د یېرې نه روژه نیسي، خامخا په هغه انسان باندې ولږه هم راځي او په هغه انسان باندې تنده هم راځي. یا ځینې مسلمانان وروڼه چې په تکلیف کې په مرض کې هغوی ډېرې ستونزې، ډېر تړاوونه او ډېر مشکلات ګالي. نو دا د صبر میاشت ده چې یو انسان د ولږې په مقابل کې، د تندې په مقابل کې صبر کوي. همدارنګه هغه مسلمان ورور چې روژه نیسي، هغه د ګناه په مقابل کې هم صبر کوي. چې کله روژه ونیوله نو په خولې باندې حرام نه وایي، غیبت نه کوي، تهمت نه کوي، دروغ نه وایي. همدارنګه په خپلو سترګو باندې حرامو ته نه ګوري. همدارنګه په خپل غوږونو باندې حرام نه اوري. د ټولو منکراتو او فحشاو په مقابل کې صبر کوي. نو د روژې مبارکه میاشت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صبر میاشت ده. والصبر ثوابه الجنه، او د صبر ثواب چې دی هغه جنت دی. چا چې د ګناهونو په مقابل کې صبر وکړه، یا هغه امر چې د الله رب العزت دی چې تاسې به خوراک او څښاک نه کوئ، د ولږې په مقابل کې، د تندې په مقابل کې صبر وکړه، نو د صبر ثواب جنت دی. الله رب العزت به دې ته جنت نصیب کوي او الله رب العزت به د جهنم د اور نه ساتي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: وهو شهر المواصات، د روژې مبارکه میاشت د مواسات، د ورورولي، د عدالت او د انصاف میاشت ده. علما دا مرغه موږ نن وینو چې زموږ په وګړو کې اصلا هغه مواخات، ورورولي، انصاف او عدالت د منځه تللی. خوراکي توکي چې کله د روژې مبارکې میاشتې نه ته اخلي یا بیه کوې، هغه په ارزانه توګه ستا لاسته راځي. اما چې د روژې مبارکه میاشت راشي، بیا عدالت و انصاف هر څه ختمي، د هر یو قیمتونه لوړه شوي. او په دې مبارکه میاشت کې موږ هم اینو چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې ته د ورورولي او د مواسات میاشت وایي. هم د ورونو په منځ کې، حتی په کورنیو کې هغه دښمنیانې او هغه نه خبرې کول او بدبختیانې نورې هم ادامه لري او موجود دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي: وشهر یزاد فیه رزق المؤمن، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د مسلمان په رزق کې او روزي کې زیادت راولي. وعتق رقبته من النار، او الله رب العزت په دې میاشت کې د مسلمان بنده او د روژهدار غاړه د جهنم د اور نه خلاصوي. د هر څه نه غوره خبره دا ده چې پیغمبر علیه السلام فرمایي: من فطر فیه صائما، څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې یو روژهدار ته روژه ماتې ورکړي، کان مغفرة لذنوبه، دا به بخښنه د هغه د ګناهونو دپاره. وعتق رقبته من النار، همدارنګه دا به لامل شي دې دپاره چې الله رب العزت دا د جهنم د اور نه خلاص کړي. وکان له مثل اجره، هغه روژهدار ته چې تا روژه ماتې ورکړې، د هغه په اندازه اجر به الله رب العزت تا ته هم درکوي، غیر د دې نه چې د هغه د اجر نه څه کمبود راشي یا د هغه په ثواب کې کموالی راشي. دا ډیره اسانه خبره ده چې یو مسلمان یو بل مسلمان روژتي ته روژه ماتې ورکړي، په دې باندې به الله رب العزت د دې ګناهونه معاف کوي. په یو روژه ماتې باندې به الله رب العزت تا د جهنم د اور نه خلاصوي. او همدارنګه الله رب العزت به څومره اجر چې هغه روژهدار ته ورکوي، په هغه اندازه به تا ته هم درکوي او د هغه په اجر کې به څه کموالی هم نه راځي. صحابه و کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې
چې یا رسول الله موږ خو دومره توان نه لرو چې موږ یو روژه مات ته په پوره توګه باندې روژه ماتې ورکړو. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي که ستاسې دا روژه ماتې هغه ته په اندازه د یو خرمای چې یو خرما ورکوئ تاسې هغه خپل روژه پرې ماته کړي، یا د ستاسې دا روژه ماتې هغه دپاره په یو ګیلاس اوبو یا یو ګیلاس شیدو باندې. نو لکه څنګه چې په خپل کورنۍ کې خپل ځانونو ته د روژې په مبارکه میاشت کې متوجه یو، همدارنګه د خپل ځانګړې توجه هغه بېوزلو کسانو ته، فقراو ته، مساکینو ته تاسې واړوئ او د هغو دپاره د هغو د کورنۍ دپاره څه خوراک او روژه ماتې هم تیاره کړئ. پیغمبر علیه السلام فرمایي وهو شهر، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې اوله رحمتون، اول د دې رحمت دی، اوله لسیزه د دې رحمت دی، الله رب العزت رحمت نازلیږي په دې میاشت کې. و اوسطه مغفرتون، او اوسط د دې دویمه لسیزه د روژې مبارکه میاشت کې دا د الله رب العزت مغفرت دی. و آخره عتق من النار، او آخره لسیزه د روژې مبارکه میاشت چې ده دا هغه لسیزه ده چې الله رب العزت په دې کې د خپل ګناهګار بندگان د جهنم د اور نه خلاصوي. من خفف عن مملوکه فیه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د خپل مزدور نه د روژې په مبارکه میاشت کې کار کم که، یعنې په هغه باندې سپکوالی راوسته، غفر الله له و اعتقه من النار، الله رب العزت به دې ته بښنه وکړي او الله رب العزت به دا د جهنم د اور نه هم خلاص کړي. نو درنو اورېدونکو راشئ په دې مبارکه میاشت کې که دا هم د رحمت میاشت ده، هم د مغفرت میاشت ده، هم داسې میاشت ده چې الله رب العزت تاسې د جهنم د اور نه خلاصوي، هغو اعمالو ته مخه کوي چې په واقعي توګه باندې د الله د رحمت د الله د مغفرت مستحق وګرځئ او الله رب العزت تاسې د جهنم د اور نه خلاص کړي. پیغمبر علیه السلام په ادامه د حدیث کې فرمایي واستکثروا فیه من 4 خصال، تاسې 4 اعماله په دې روژې مبارکه میاشت کې ډېر زیات کوئ. خصلتین ترضون بها ما ربکم، دوه هغه عادت هغه خصلت دي چې په هغو باندې د ستاسې رب راضي کیږي. و خصلتین لا غناء لکم عنهما، دوه هغه عادت او خصلت دي چې تاسې دپاره خلاصی نشته د هغه نه. دوه هغه خصلت چې الله رب العزت په تاسې نه راضي کیږي په دې مبارکه میاشت کې. یو هغه دی چې تاسې به تل لپاره په دې مبارکه میاشت کې دا وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، همدارنګه د الله رب العزت نه به تاسې مغفرت غواړئ. لکه رسول الله فرمایي فاما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربکم فشهادة ان لا اله الا الله وتستغفرونه، هغه دوه خصلته چې هغه باندې ستاسې رب راضي کیږي دا دی چې تاسې به د الله رب العزت وحدانیت بیانوئ، یعنی کلمه بلولئ، او دویم دا چې د الله رب العزت نه به د خپل د ګناهونو مغفرت او بخښنه غواړئ. و اما الخصلتان اللتان لا غناء بكم عنهما لا غناء لكم عنهما فتسألون الجنة وتعوذون به من النار، دوه عادت او خصلته چې تاسې دپاره د هغه نه خلاصی نشته. یو دا دی چې تاسې به تل لپاره د روژې په مبارکه میاشت کې د جنت سوال کوئ، همدارنګه تاسې به د جهنم د اور نه پناه غواړئ. دویم خصلت دا دی. نو واقعا درنو اورېدونکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لارښوونو ته که موږ په دقیقه توګه باندې متوجه شو نو دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل بنده نه راضي کیږي. الله رب العزت په خپل بندګانو باندې د خپل رحمت نازلوي او په دې میاشت کې هغه ګناهګاران چې په واقعي توګه باندې الله ته سر په سجده کړي او د خپل د ګناهونو باندې ندامت او پښیماني وکړي او د هغو بښنه د الله نه وغواړي نو الله رب العزت د دوی دپاره بښنه کوي. الله رب العزت دې زموږ او تاسې ټولو دپاره د نیک عمل توفیق راکړي چې د خپل د ګناهونو مغفرت د الله نه وغواړو او نیکو اعمالو ته مخه کړو تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او آخرت زموږ نصیب وګرځوي. درنو اورېدونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه ستاسې درانه حضور ته حاضرېږم تاسې په پاک الله باندې سپارم. پاتې ورځ او پاتې ژوند م نیکمرغه پاک الله مل گناهونه د بنده کوي درانه تر هزار ور نن تر شرقه هم تر غربلې احسان راغلی دی. گناهونه د
بنده کوي درانه تر هزار ور نن تر شرق هم تر غرب احسان راغلی دی رمضان راغلی دی در فرمان راغلی دی پر مومنو مسلمانو انعام راغلی دی ای مومنا پر تا راغله دغه میاشت سعادت د ګناه کدي ځان پاک کړو نو به ته ډېر نیکبخت ای مومنا پر تا راغله دغه میاشت سعادت د ګناه کدي ځان پاک کړو نو به ته ډېر نیکبخت بے توبه قدر ستیر سنو ډیر بای بدبخت نیک بختی دا خوشحالی دلی پیغام راغلی دی بے توبه قدر ستیر سنو ډیر بای بدبخت نیک بختی دا خوشحالی دلی پیغام راغلی دی رمضان راغلی دی در فرمان راغلی دی پر مومنو مسلمانو انعام راغلی دی رمضان راغلی دی در فرمان راغلی دی پر مومنو مسلمانو انعام راغلی دی